یعنی دا دومره غړتی دومره غټ ریفورمز زر اولاد غواړم په تعلیمي نظام کې چې هغه یو ذهن هغه سوچ اندشي کوله اول ته دا کوم پرنده چې هغه ځی کې هلته پرم نشي والی هغه داسې سوچونه دي اکسترا سنسر پرسپشن که د خپلو اصلاحاتو یا ریفورمز په هکله یو مثال راکړي ریفورمز به داسې یعنی اوس مونږ تعلیم کوو ټیک ته مونږ سره څه دغه رالو یعنی نتیجه یې سره راغله ټیک ته مونږ خو ماشومان فارغه کړو مونږ د نه شپاړس کاله پورې ورنه سرمنو کاږو په همه کیو کتاب ویلو باندې ټیک ته بیا څه مونږ ته نتیجه میلاویږي د هغې نه یعنی مونږ خواشي ځان پلانټ کړو هغه چې مونږ هاروېسټ کړو بیا بعد کې نو مونږ ته څه نتیجه راکوي هېڅ سم نه راکوي د ټول نه غټ مثال به زه تاسو ته درکړم چې څنګه په 1933 کې کنګ نادر شاه ای چې کله علامه مومن اقبال راغوښتلو تاسو ته به د هیسټري په باره کې به پته وي چې هغې د څه مقصد لپاره راغوښتی ولو همه کم مقصد زه بیا راژوندی کول غواړم هو دا سوچ درته د کوم ځای نه راغلو هغه ما یو کتاب ویلی چې The Emergence of a Muslim Homeland with an exclusive chapter on the Durrani Empire دا کتاب ما ویلی نو دینه مالا هغه ټول آیډیا رااله هغې کې دا ټوله کیسه یې لیکلې وه ښه سباون تعلیم ولې ضروري دی کورې دا ما په ډېر انټرویوز کې مې ویلي دي تعلیم ولې ضروري دی څه داسې خبره ده چې مونږ ټول تعلیم کوو تعلیم ځکه ضروري دی چې مونږ ته په تعلیم کې د صحیح او د غلط پته ولګي دلته اوس ته څه مثال درکړم شمه ده ټیک ده اوس ته کتوره تیاره ده دا شمه ده دا زمونږ بدن دی چې دې ته کله مونږ پلته ولګوو دا چې کله دا اور وکي او دا چې کله رڼا وکړي نو دا شو تعلیم یعنی دا بیا مونږ ته ټول لاره ښیي دا مونږ ګایډ کوي مونږ بیا هغه شمه نیولي او مونږ بیا مخکې پرمختګ کوو همدا خبر ده چې تعلیم ځکه ضروري دی کم شخصیت یا پرسنلټی مې ته متاثر زه به تاسو ته صرف دومره یم چې زه پروفیت صلی الله علیه وسلم نه ډېر متاثر یم